بسم الله الرحمن الرحیم. نن به مونږ خبره کوو د لاګ فوټیج حوالې سره چې لاګ فوټیج څه دی. دا پکچر چې کوم تاسو وینئ یو پارټ دا دی یو پارټ دا دی، حالانکه دا د سمندر یو سمندر دی، یو حصه چې کوم دی دا چې کوم دی لاګ فوټیج دی لاګ، او دا چې کوم دی ریکارډډ دی سټینډرډ فوټیج دی. ټیک ده، دې حوالې سره به مونږ خبره کوو چې دې دواړو کې فرق څه دی، او به لاګ فوټیج چې کوم دی د ویډیو ایډیټینګ دپاره څومره اهمیت لري، او څومره چې فلم میکرز دي، ډراما میکرز دي، ایډیټرز دي، هغې ولې لاګ فوټیج یوز کوي. ټیک ده. Now what is log footage? Which log footage is a special video format used by professional filmmakers and videographer. Okay. The word log come from logarithmic, which mean the camera record light in a way that save more detail in both bright and dark areas. Take them. Log footage کوم دی په simple words کې دا مطلب دی چې دا یو ویډیو فارمیټ دی، او بل دا چې کوم پروفیشنل فلم میکرز دي، ویډیوګرافر دي، هغه دا استعمالوي په دې طریقې سره کوم دی دا فارمیټ د ویډیو دا فارمیټ دوی استعمالوي. ټیک ده. بیا وای اټ از یوز، ولې دا استعمالیږي. ټیک ده. نو لاګ فوټیج از میډ ټو کیپچر واید ډاینامیک رینج. واید ډاینامیک رینج بیا دلته دوی وایي چې ډاینامیک رینج څه مطلب دی. نو مین کیپینګ ډیټیل ان بوث شیډوز لکه ډارک پارټس ان هایلایټس برایټ پارټ اف د ویډیو. ډاینامیک مینس دا مطلب دی چې کوم شیډو وي، سوره وي یا تیاره وي په پکچر کې، په ویډیو کې، د هغې ډیټیل اخیستل، او بیا د کوم ویډیو کې چې کوم لایټس برایټ پارټ اف د ویډیو وي هغې ډیټیل اخیستل، دغه ته چې کوم دی ډاینامیک رینج ویلی کېږي. مطلب دا دی چې کله تاسو ویډیو کوئ، ټیک ده، نو په ویډیو کې ځینې داسې چې اکثر پکې سوری راشي، ځینې ویډیو داسې چې اکثر پکې یو حصه پکې سوری راشي، بل حصه پکې ویډیو راشي. فار ایگزامپل تاسو د کور په برنډه کې ولاړ یې او د کور نه ویډیو کوئ، نو غولی چې کوم دی په هغې کې نوري، او په دې دغه کې چې کوم دی سوری وي په برنډه کې. ټیک ده. نو دغه چې کوم دی د ډاینامیک رینج دغه ته ویلی کېږي چې مثال په طور ډارک پارټ د هغې ډیټیل هم دا سیو کي، او هایلایټ چې کوم چې د رڼا ځایونه وي، برایټ پارټس اف د ویډیو وي، هغه هم هغې ډیټیل چې کوم دی هغه هم دوی ځان سره سیو کي. هاو لانګ فوټیج لوکس. دا وایي چې دا کوم فوټیج چې کوم دی دا څنګه ښکاري. نو فلیټ، ډل کلرز، ویش اوټ، مطلب لو کانټراسټ، لیس سچوریشن، کاینډ اف پری، لکه موږ ته دا یادوي. دا وګوره هلکه په دې کې تاسو چېرته کلرفول ځئ نو ټول یو شانته کې دي، خړ پړ بیکاره. خو ویډیو ایډیټینګ دپاره اکثر دا یوز کېږي. دا چې کوم ډیټیل دی دا د هر یو شي، اوس دا ایریا چې کوم تاسو وینئ دا بلیک ټایپ ده، د دې ډیټیل دا ډېر ښکلي دي، دا خړه ده که نه، براون ټایپ ده، د دې ډیټیل ځان له ډک دي. دې سمندر ته وګوره دا هم داسې خړ دی. نو د هر یو چې کوم پارټ دی هغه ډیټیل تاسو دې بل ته وګورئ. ساده پکچر دی، کله چې په موبایل موږ واخلو او په لاګ فوټیج په فارمیټ یې موږ نه اخلو، نو دې فوټیج ته تاسو وګورئ. په دې کې سکای چې کوم دی بلو ده، وریځې سپینې دي، سمندر خړ دی. دا وګوره دا طرف داسې شین ټایپ دی. نو په دې کې چې کوم دی ټول هر څه بېلابېلي، او په دې کې هر څه یو شانته کي، خړ پړ. ټیک ده که نه. benefits of log footage. د log footage څه benefits دي؟ مطلب دا دی better color grading. کله چې تاسو دا ایډیټ کوئ دا ډېر زبردست راځي. keep lights and shadow safe, no blown. اوکې، مطلب دا دی چې کوم برایټ پارټ اف د ویډیو هغه برایټ ساتي، او کوم چې شیډو وي هغه شیډو ساتي. مطلب دا دی چې اخوا دې خوا پکې نه چې یو ځای پکې ډېر سپین رالی، یو ځای پکې ډېر تور رالی. خیال دی. perfect for LUTs, easy to add professional looks, professional result. مطلب دا دی چې د ایډیټینګ دپاره بس زبردست وي.
Stayed in video looks good straight out of camera but less flexible for editing. Standard video زمونږ سره steady footage زمونږ سره دا دي، دې ته standard وي، دې ته log وي. نو standard کې داسې چې په دې کې به editing کم کیږي ځکه چې already دې کې ډیټیل د مخکې نه وي. مطلب دا دی چې دا ځای پکې چې کوم دی بلو دی نو په دې کې به لږ editing کیږي، دونه پکې نه کیږي که نه، او په دې کې ډیټیل به لږ کم وي په نسبت د دې باندې، په دې کې لږ کم وي. او لاګ فوټیج خو چې کوم دی تاسو وکتل چې هغه ډېر زبردست دی. ښه سټینډرډ فوټیج لوکس ګود سټریټ آوټ اف کیمرا هیز. ښه سټینډرډ فوټیج چې کوم دی موږ سره دا یادوي، دا اوس د دې کوالټي بیانوي چې دې ته څه وایي. نو د دې سټینډرډ فوټیج چې کوم دی لوکس ګود سټریټ آوټ اف کیمرا هیز بلټ ان کنټراسټ کلر ډاینامیک رینج هایلایټس می بلو. ښه په دې کې دا وایي که نه چې بالکل سټریټ، بالکل برابري، څه پکې داسې اخوا دې خوا پکې نه وي. بل دا چې کلر کنټراسټ پکې هم برابري او د مخکې نه پکې برابري که نه. مطلب دا دی چې هر یو شیز پکې بېلابېل ښکاري چې دا تور دی، دا سپین دی، دا اخوا دی، دا دې خوا دی. limited dynamic range highlights may blue out in shadow may be clef. ښه په دې سټینډرډ فوټیج کې سم ټایم داسې راځي که نه چې ځینې ټیم کې چې کوم رڼا په کوم ځای کې ډېره وي هغه ایسته داسې ګډ وډ شي که نه، یا سور شي یا وسوځي یا یو قصه پیسه پکې راشي او شیډو پکې ډېره تیاره راشي. نو دا سټینډرډ دی کې که نه، دې کې چې کوم دی قصه پیسه لږ. لاګ فوټیج کې چې کوم دی ټول یو شانته ښکاري. صحیح ده، مطلب دا دی چې تیاره رڼا هر یو هر څیز پکې برابري، یو شانته خړه پړه پکې ښکاري، داسې نه پکې یو طرف ډېر زیات سپینې، نه پکې بل طرف ډېر زیات توري. اوکې ګریډډ فوټیج چې کوم دی په کوم معنی چې کوم دی مونږ مطلب کلر ګریډینګ وکړو، دا قصې پیسې وکړو. نو دا زموږ سره لاګ فوټیج چې د هغې حوالې سره مونږ تاسو ته خبرې اترې وکړلې. نو لاګ فوټیج دا چې تاسو ته کله هم داسې خړ ښکارېده، ایډیټینګ پکې نه و شوی، سمپل هغه پخواني ساده فلمونو په شانته کې ښکارېدو. اوکې نو هغه ته لاګ وایي. او بیا چې کوم کې ساده everything look very shining okay and every color is very perfect, so we can call it standard parameter video. So this is very simple and very easy lecture about log footage. نو دا موږ سره او کله چې موږ دا فوټیج دا ایډیټ کو، ظاهره خبره ده، نو بیا هغې ته څه نوم وایي؟ هغه ته ګریډډ فوټیج ویلی کېږي. همدې سره وکړي اجازه خپل ورته ملاقات به کوو تاسو سره په بل یو نوي اپیسوډ کې. الله حافظ.